دروازه خلاصه که کوم یو یې دروازه خلاصه که کوم یو یې زوی زه ستا ماما یم ما ته مې پلار وصیت کړی دی چې ناولدو خلکو ته دروازه مور خلاصوه او وایي زوی دا ته څنګه خبرې کوې خو زه ستا ماما یم دروازه خلاصه کړه اوس مې په وسه ولاکه پوره ده اوس ورسه بیا سبا راسه زوی دروازه خلاصه که زه ستا ماما یم تا لکه چې زه سم نه یم پېژندلی بیخي ډېرې خبرې کوې وله درځمه دروازه در خلاصومه یو ګړی صبر وکړه الله وایي زوی سړی دا رقم دروازه خلاصوي ماما ته خو وختي به چې ویلي وای چې زه ستا ماما یم اوس راولاړ سه هلته پر کوچ کښېنه چې مېلمه پالنه دې وکړه سمه ده زویه ماما زه چې وم ناشته دې هم نه ده کړې یا زویه دونه تکلیف مه کوه ناشته وروسته هم تیارېږي وروسته بیا ګوره زه تکلیف نه کوم ورسه ته خپله تکلیف وکړه خو ته یې خورې ځان ته چې خپله ناشته برابره کړه د چا سره چې نارې دي وی روجانه ته څنګه یې ښه یې کله راغلې ښه یم خور جانې بس زوم د هغه دی چې اوس راغلم ماما کله اوس راغلې تو خو دا شپږ ویشت کاله کېږي چې دنیا ته راغلې او یا زوی زما دا مطلب نه و زما مطلب و چې زه اوس تا سکره راغلی یم روجانه تا به شی هم نه یې خوړلی ته وده زه به ناشته در تیاره کړم یا مور زرغټي ماما ویله چې ما خلپه وخوړله ګندنه مې وخوړله هګۍ مې وخوړله شلومبې مې ورسره وې وایي زه مور څه ویم زه ناشته نه کوم او کې زرغټۍ ماما و خورجانې هر څه مې خوړل جماعت زه ستاسو کره رالم پر تا او پر اخښې مې یو پوښتنه کوله چې مال جوړ او وایي خورایه ناشته دې راباندې ودرول اوه یخشي چې هم لاړې وه بازار ته ول ځم د غرمې دپاره څه بوشکې راوړم هوا مې ورته سره او وایي د کم جلا سره خبرې کوئ چې فشار یې بولي اخښې ستړی مه سې خو خدای دې راولې زوی چالې وویه مخکې جوړې په خیر یې قراري ده یا د ماما پر نس در دی او وایي یا اخښې بیخي جوړ یم تیار یم شکر د نس باد مې هم وشکې دی خو غوښې به چې راوړې وای خو ورورجان مو مېلمه و وایي دی بوشکې نه خوري لا ماما دا اوس لا ویله ول زما بشکو ته هوا سوې ده که څنګه ماما جانه ماما به بشکې خوري و ماما به بشکې خوري چپ شه دله دا مېلمه دی الله خدا خو ته راوایه ته مې وساتې خدا دا اوس سره کامیاب الله ولې ورورجانه څه کیسه ده ولې ژاړې خورجانې بیخي ډېر بېعزته شولم دونه بېعزت چې زما نه سړي ولاکه کړې ده لکه ستا زوی چې وکړل بالا در څخه زه به د خدای په امان بیا ولاکه په ژوند یې کور ته راسم ماما خو په ګپ هم خوا به دی دروازه خلاص